که دا وظیفه پابندۍ سره کوي نو رزق به د باندې د باران په شان د راورېږي او کم کور کې چې دا وظیفه کېږي هغه کور ته رزق د څلور واړو ګوټونو نه داسې په تیزۍ سره را روان لکه څنګه چې د بره نه اوبه په تیزۍ سره را روانې وي. زما عزتمندو نن درته د قرآن مجید یو آیات دی، الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. د سورة شورا آیات نمبر 19 دی. د دې یو داسې زبردست او داسې پاورفل وظیفه درته ښیمه، که یو انسان دا وظیفه شروع وکړي نو هغه انسان باندې به د رزق تمامې دروازې رب العالمین کولو کړي او د څلور واړو ګوټونو طرف ته به دغه کور ته به روزي داسې په تیزۍ سره راځي لکه د بره نه چې اوبه څنګه په تیزۍ سره راځي. دې سره به یو خبر ضروري وي، هغه خبر برته بیا کومه. محترمو د ټولو اول موږ په دې خبره باندې ځان پوه کړو چې زموږ دا روزي ولې لنډه تنګه شي، زموږ د روزۍ نه برکت ولې فاسي. اخر وجه سره چې زموږ روزي رب العالمین لنډه تنګه کړي دا یو څو وجې کېدلی شي. یو وجه دا چې کم یو کور کې یو داسې انسان وي چې هغه بدنظري کوي، د سترګو زنا یعنی بدنظري کوي. هغه ځای کې هغه انسان چې کوم ځای کې بدنظر انسان هغه ځای ته د رحمت فرشتې نه راځي. اوس په یو کور کې وي هغه کور ته به د رحمت فرشتې څنګه راشي؟ د ټولو اول موږ د خپل باطن صفا کړو، بدنظرۍ نه ځان وساتو. دویم نمبر کې چې کوم یو کور کې بېلمازه انسان وي نو هغه بېلمازه انسان چې کوم ځای کې هغه ځای کې خیر او برکات نه راځي. لکه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله فرمایي یو ځای کې بېلمازه انسان پروت دی، د هغې سره خوشه څلوېښت کورونه رب العالمین په دې سپېروالي پسې دي. اوس که دا بېلماز زموږ سره کور کې نو آیا په دې کور کې به خیر او برکت راشي؟ کله وحاشه، نه راځي پکې خیر او برکت. د ټولو اول موږ منځونه شروع کړو او کم ګناهونه رانه کېږي هغه ګناهونه توبه وباسو او بیا دا وظیفه شروع وکړو الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. بیا تاسو په الله جل جلاله باندې کامله باور او توکل وکړئ او بیا د الله جل جلاله امداد په خپل سترګو ګورئ چې رب العالمین تاسو سره څنګه غیبي امداد کوي، ستاسو حاجتونه رب العالمین څنګه پوره کوي، څنګه به رب العالمین د ستاسو مشکلات اوار کړي. او که د رزق پریشانی د ستا کور کې وي د دې وظیفې په برکت باندې به رب العالمین ستا روزي ډیره زیاته پراخه کړي او داسې به پراخه کېدله چې د ستا په وهم فهم ګمان کې به هم نه تېرېږي. نو محترم د رزق د پراخۍ لپاره دا کوم وظیفه چې ده د سورة شورا آیات نمبر 19 الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز دا یو ډیره زیاته پاورفل وظیفه ده او د دې د رموز او د اسرارونه هغه خلک خبر دي چې دا وظیفه کړې ده، د دې د فوایدو نه هغه خلک اوس خبر دي. نو محترم د دې وظیفې کولو طریقه څه ده؟ وظیفې دا ده، د دې وظیفې کولو طریقه دا ده چې په ناسته ملاسته ولاړه په هر حالت کې چې د ستا په خولې باندې دا وظیفه شروع وي، یعنې کله هم تا ته موقع ملاویږي دا وظیفه کوه، بې شماره کوه. نو رب العالمین به کم کسه چې کوي هغه انسان باندې به رب العالمین د فتوحاتو دروازې کولو کړي. که کاروبار یې نه نو الله جل شانه بوله د دې په برکت سره کاروبار عمر کې روزي لنډه تنګي روزي به هم پراخه شي. یو بل داسې ضروري حاجت دی او هغه حاجت د لاسه پریشانه دی، یعنی هغه حاجت نه پوره کېږي، رب العالمین به د دې وظیفې په برکت سره هغه یو حاجت هم پوره کړي. نو محترم یو ډېره زیاته زبردسته وظیفه ده، په ناسته ملاسته ولاړه هر حالت کې چې ستا په خولې باندې شروع وي. او که یو انسان د دې وظیفې ختم رانیسي
ناغله پکار دی لکه یو انسان ته دا خبره مقصود وي او دا خبره ورته خوښي چې زما په دې کور کې د رب العالمین خیر او برکت پیدا کی د هر طرف نه زمون کور ته خوشاله راشي دا غمونه مصیبتونه تنه لر شي ناغله پکار دی چې دا وظیفه د ماسوتن د منځنه پس کو په شریکه کول شي او کو ځان له کول شي د اختیار دی د ماسوتن د منځنه پس به یو ځکه کېنی او تر دا یو هفته پورې مسلسل دا وظیفه 2000 کرته د پابندۍ سره کوي دین مخکې او وروسته به درې کرته درود شریف کم درود شریف درود ابراهیمی بللو هغه درود شریف چې هغه کم مونږ په دې منځ کې وایو دې ته وایي درود ابراهیمی نو ان شاء الله دا عمل تاسو روزانه پابندۍ سره کوي د دې برکات او د دې ثمرات به تاسو په خپل وینئ نو محترم یو ډیره زبردسته او ډیره زیاته مفیده وظیفه مې درته وښوله نو بالکل دا وظیفه تاسو کولی شئ د دې وظیفې تاسو ټولو ته مکمل اجازت دی هر څوک د دې وظیفې نه مکمل فایده اخیستلی شي